بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. دروس اللغة العربية أو أغيك درس نمبر الدرس الثالث عشر. أغيك أول جزء ما منغو يليو باجوس فاتو ألف جزء مويل باجوس سلورة يا نمبر صفحة. من هؤلاء الفتيات يا مريم؟ څوک دی دغه ځوانې جنکۍ ای مریم؟ فتیات دا اصل کې جنکو ته ویل کېږي، جمع ده، جمع مونث. هغه ورته وایي مریم هن زمیلاتي، هغوی زما ملګري دي. نو بیا اخواتهن، آیا خوندې دي هغوی سره؟ یو ته نعم هن اخوات، هو هغوی خوندې دي. من ابوهن، د هغوی پلار څوک دی؟ ګوره د مذکر لپاره ابوهم راځي او د مؤنث لپاره ابوهن راځي. ابوهن پلار د هغوی الشیخ بلال، شیخ بلال دی. امهن د هغوی مور استادتي، زما استازه ده. این بیتهن، چرته دی د هغوی کور؟ بیتهن د هغوی زنانو کور قریب من المدرسة، قریب دی، نزدې دی مدرسې له. تمارینو: اول حول المبتدأ، واړه مبتدا فی الجمل الآتیة، پر روانو جملو کې الى جمع و جمع ته، کما هو موضح فی المثال، لکه سره کم چې وضاحت په مثال کې راغلی دی. مثال: هذه بنت، هؤلاء بنات. اول هذه طالبة، نو دلته اوس دا هذه دا خو مفرده ده، اسم اشارات، ځکه بنت مفرد دی. نو دا جمع ته واړوه، هؤلاء طالبات، هذه مدرسة، هذه مدرسة، دا مدرسه ده، استاذه ده. هؤلاء مدرسات. او دریم هذه طبيبة، دا ډاکټره ده. هؤلاء طبيبات، دا ډاکټر. ځکه اسم اشاره چې جمع وي مشار الیه به سره جمع راوړي. هذه مسلمة، هؤلاء مسلمات، دغه مسلمانان. بیا هؤلاء کې اشاره قریب ته ده او په اولئک کې اشاره بعید ته ده. پنځم هذه زوجة، هؤلاء زوجات. شپږم هذه اخت، هؤلاء اخوات، دغه خوندې دي. اووم هذه فتاة، او د دې جمع هذه فتاة دا یوه جنکۍ ده، او هؤلاء فتيات دا ډېرې جنکۍ دي. اتم هذه جديدة، هؤلاء جدد. او نهم هذه كبيرة، هؤلاء كبار. لسم هذه صغيرة، هؤلاء صغار. بیا دا هؤلاء اسم اشاره د مذکر و مؤنث منځ کې مشترکه ده. هذه طويلة، هؤلاء طوال. اقرأ واكتب، ولوله ولیک. اول هؤلاء اخوتي، دغه زما خور، و هؤلاء اخوتي، او دغه اخواتي، او دا زما خوند. اوله اخوه مفرد ده، دویم اخوات جمع. دویم من هؤلاء الفتيات، څوک دي دغه جنکۍ؟ هؤلاء بنات المدرسة، دا نوړي د مدرسې زنانې. دریم هؤلاء البنات زمیلاتي، دغه زما ملګري دي. ابوهن طبيب، پلار یې طبیب ډاکټر دی. او امهن مدرسه، مور یې مدرسه ده. څلورم این الطالبات الجدد، چرته دي هغه نوي طلبات؟ ذهبنا الى المكتبة، هغوی تللي مکتبې لره. پنځم این بناتک یا عمتي، چرته دي ستا نوړي ای زما عمه؟ هن فی المطبخ، هغوی اشپزخانه کې دي.
شپږم هؤلاء الممرضات مسلمات، آیا دغه ممرضات دغه نرسي ډاکټري مسلمات؟ نعم هو. وهم هؤلاء طبيبات، دا ډاکټري دي، ازواجهن مدرسون، د هغوی خاوندان مدرسین دي، درس کوونکي دي. اتم من هذه المرأة، دا ښځه څوک ده؟ هي زوجة الطبيب، دا د ډاکټر کور والا د الجدید چې نوی ډاکټر دی. نهم بناتک في المدرسة الثانوية، آیا ستا نوړي په مدرسه ثانویه کې دي؟ یا اسامتو بعضهن في المدرسة الثانوية، هغوی بعض د دوی په مدرسه ثانویه کې دي. و بعضهن في المدرسة المتوسطة، او بعضی په مدرسه متوسطه کې دي. لسم نمبر الک بنات یا لیلا، آیا ته نوړي لري ای لیلا؟ نعم لی بنات کبار، زما لوی نوړي دي، نوړي زما لوی بچی دي. وهن طالبات بالجامعة، هغوی طالبات دي په جامعه کې. یولسم من هؤلاء النساء الطوال، څوک دي دغه ښځې اوږدې په فقط باندې؟ هن طبيبات من امریکا، ډاکټري د امریکې نه. دولسم الطبيبات خرجنا، الطبيبي ډاکټري وتلي من المستشفى، د هسپتال نه، د شفاخانې نه. دریم اقرأ المثال ثم حول، بیا واړوه، حول الجمل الآتية مثله، واړوه دا روانه جمله د دې په شان. مثال زینب خرجت من الفصل، نو زینب و آمنة و مریم خرجنا من الفصل. اول المدرسة المدرسة ذهبت إلى الفصل، نو دا اوس د دینه اصل کې جمع جوړیږي. المدرسات ذهبن الى الفصل، هغه مدرسات لاړې فصل لره. دویم الطالبة الجديدة، هغه نوې طالبه، جلست في الفصل، هغه کېناسته په فصل. الطالبات الجدد جلسن في الفصل، هغوی کېناستې په فصل کې. دریم بنت محمد ذهبت الى المدرسة، د محمد لور مدرسې لره لاړه. بنات محمد ذهبن الى المدرسة. څلورم اشر الى الاسماء التالية، و اشاره وکه په دې را روان اسمونو کې، هغه ذکر که په هغوی کې باسم اشاره للقریب، هذا هذه هؤلاء، هذا هذه هؤلاء قریب لپاره. هذا اخي هذه اختي. دریم هؤلاء رجال، هؤلاء لپاره جمع استعمال. هؤلاء مدرسون او هؤلاء طالبات. هذه امي، وهم نمبر کې هذا ابي، اتم نمبر کې هذه طالبة، او نهم نمبر کې هؤلاء طبيبات، او لسم نمبر کې هؤلاء تجار. بیا پنځم وضع في الاماكن الخالية، په خالي ځایونو کې من الجمل الآتية ضميرا مناسبا، هو هي هم هن. من هذا الرجل، نو دې لپاره څه مناسب دی؟ هو، دا سړی څوک دی؟ هو مدرس، هغه زموږ استاد دی. دویم اين الطالبات، طالبات چیرې دي؟ دا طالبات مؤنث دی، نو هن في الفصل، هغوی فصل کې. من هؤلاء الفتية، څوک دي دغه ډله د ځوانان؟ هم ابناء المدرس، هغوی د مدرس زامن دي. اين الطالبة الجديدة، چېرته دا نوې طالبه؟ نو طالبه مؤنث ده، واحده مؤنث ضمیر څنګه راوړل کېږي؟ هي في المكتبة، مکتبه کې. پنځم من هؤلاء الناس، څوک دا خلق؟ هم حجاج من الهند، هغوی حجان دي د هند. شپږم اين الطبيبات، چېرته دي ډاکټران؟ نو دې لپاره طبيبات جمع مؤنث ده، هن في مستشفى الولادة، هغوی دا ولادت په هسپتال کې دي.
او وهم من هذا الولد څوک دی دغه هلک الذي خرج من بیتک چې د کور ووتی هو ابن اخي هغه زما د ورور زوی دی اتم من اين هؤلاء الضيوف د کوم ځای دي دغه ډاکټرونه دغه میلمانه او د جواب کې ورته وایي هم من الریاض هغه د ریاض دي نهم من اين هؤلاء الممرضات د کوم ځای دي دغه نرسي ډاکټرانې هن من الفلوین هن ضمیر به ورسره ذکر کړي ځکه دا مؤنث دي لسم من هذه الفتاة او څوک دغه ځوانه جنکۍ هي بنت المدرسة هغه لور ده د مدرسې زنانې شپږم هاتي جمع الاسماء التي راوړه جمع د را روانو اسمونو اخت جمع اخوات بنت جمع بنات مسلمه مسلمات جمع طبيبة ډاکټر طبيبات جمع طبيب مفرد دی اطباء جمع ده زوج مفرد ازواج جمع ده زوجة مفرد زوجات جمع ده فتاة مفرد فتيات جمع ده كبيرة مفرد دی كبار جمع ده طويلة مفرد دی طوال جمع ده جديدة ده مفرد ده جدد جمع ده اخ مفرد ده او اخوة جمع ده كبير ده بیا مفرد دی كبارة ده كبار جمع جديد نو د دې جمع هغه جدد دی اسماء الاشاره للقريب هذا طالب هؤلاء طلاب هذا طالب هذا يعني د مفرد دپاره استعمالیږي هؤلاء د جمع دپاره هذه طالبة دا طالبه مفرد دپاره هؤلاء طالبات دغه طالبان د جمع دپاره الكلمات الجديده الزوج مفرد جيم ازواج جمع المرأة دا المرأة مرأة زنان ته ویل کېږي بل نساء د دې اطلاق په نساء سره هم کېږي المرأة بدون الامرأة وایي دا مرأة چې الف لام نه وي په راغلی بیا صرف امرأتون ویل کېږي قریب معنا نږدې جیم هؤلاء هغې کې بل هؤلاء ذکر کېږي چې هؤلاء هم د اسماء اشاراتو نه وو او دا استعمالېدی لپاره د قریب جیم جس کې هؤلاء اخوتي دا زما ورونه دي و اولئک اصدقائي او هغه مې ملګري دي من اولئک الرجال څوک دي هغه خلق الطوال چې هغوی اوږده دي دی وایي هم اطباء من امریکا هغه د امریکا ډاکټرونه دي ډاکټران دي بیا وایي من اولئک النساء څوک دي هغه زنانې دی وایي هن امهات الطالبات هغوی امهات الطالبات مندې دي د طالباتو هغه نجونو آباء الطلاب پلرونه د هغه طالبانو عند المدیر د مدیر سره دي اولئک النساء ای هغه زنانې خالاتو که ستا خالګانې دي یا مریم ای مریمې دا ورته وایي لا هن عماتي هغوی زما عمګانې دي هؤلاء اطباء دا ډاکټران دي و اولئک مهندسون او هغه انجینران دي هؤلاء الرجال دغه خلق سړي فقراء مسکینان دي و اولئک اغنیاء او هغه نور بیا مالدار دي اولئک الطلاب دغه طالبان ضعاف ضعیفه دي من اولئک الرجال څوک دي هغه خلق هم وزراء او هغوی وزیران دي تمارین حول المبتدا واړو مبتدا في كل من الجمل الآتية إلى جمع په ټولو کې د جملې را روانو جملو نه و جمع دي واړه مع تغییر ما یلزم سره تغییر پکې ورکړه مثال ذلك الرجل مدرس دا سړی مدرس دی اولئک الرجال مدرسون دا خلق مدرسین دي نو ذلك دا رجل مفرد دپاره اولئک د جمع دپاره بیا اولئک د جمع مؤنث مذکر دواړو لپاره استعمالوي من ذلك الفتى څوک دی دغه ځوان
نو دا من هؤلاء الفتية څوک دي دغه، یا من اولئک الفتية څوک دي هغه خلق. دویم من أين ذلك المدرس، من أين هؤلاء المدرسون، یا من أين أولئك المدرسون، دا کم ځای دي هغه مدرسون درس کوونکي. تلك الفتاة بنت الطبيب، أولئك الفتيات بنات الطبيب، هغه جنکی دا د ډاکټر خونوړي دي. څلورم هذا الطالب من انكلترا وذلك من فرنسا، وجمع أولئك الطلاب من انكلترا وهؤلاء من فرنسا. پنځم اذلك المهندس مسلم، اوس دې لپاره جمع اولئک المهندسون مسلمون، ایا هغه انجینران مسلمانان دي. شپږم هذه المرأة ممرضة، هؤلاء المرأة، یا اولئک المرأة ممرضة، یا هؤلاء النساء ممرضات، و أولئك طبيبة، أو هاga بل ډاکټره ده. وهم من هذا الولد الطويل، من هذا، من هؤلاء الولدان الطوال. او اتم تلك الفتاة الصغيرة، دي لپاره تلك دپاره اوس دا جمع چې استعماله أولئك نو دلته د اتیا نمبر صفحه کې دروس اللغة العربية، او یو اخري پاتې شو 9 نمبر کې تلك الفتاة الصغيرة أخت حامد، أولئك الفتيات الصغار أخوات حامد. نهم تلك المرأة أم الطالبة، نو دې کې أولئك النساء أمهات الطالبات، أمهات الطالبات، هغه زنانې د طالباتو میندې دي. لسم نمبر ذلك الرجل عالم، نو أولئك الرجال علماء كبار من المملكة العربية السعودية. دویم دی وی اشر الى الاسماء الآتية باسم اشاره للبعيد، اشاره وکه په اسم اشاره سره، وبعيد ذلك تلك أولئك. اول خو ذلك طالب، طالب لپاره ذلك، او تجار لپاره أولئك، او دریم مدرسات أولئك مدرسات، او څلورم طبيبة جديدة، تلك طبيبة جديدة، دا یو ډاکټر ده نوی. پنځم امهات، أولئك أمهات الطالبات، هاغه میندې طالبان. شپږم آباء الطلاب، أولئك آباء الطلاب، هغوی هاغه فلاران د طالبانو دي. او وهم فلاح، ذلك فلاح. او اتم ام محمد، تلك ام محمد، هاغه مور د محمد ده. او نهم صديقي، ذلك صديقي، هاغه زما ملګری دی. لسم اخواتي، أولئك اخواتي. او یولسم اخوتي، أولئك اخوتي. دریم هاتي جمع الكلمات الآتية، و در روانو کلمو جمع راوړه. جمع سوا امهات، و امهات المؤمنين. او اب جمع سوا آباء، جمع امرأة، يعني د دې خونو جمع اصل کې نساء راځي. او عمه جمع عماتي. او دا رقم ضعيف ضعفاء، وزير وزراء، اسم جمع اسماء. اقرأ واكتب. اصدقاء ملګري، اغنياء ماړه خلک، اقوياء قوي خلک، اطباء ډاکټران، فقراء مسکینان، زملاء ملګري، وزراء علماء. اسم الاشاره للبعيد المفرد الجمع. مونږ ول اسم اشاره یو قریب ته وایو بعید ته، او هؤلاء د قریب دپاره ته، أولئک د بعید دپاره. بیا هذا، هذه،
دا د مذکر او مؤنث لپاره قریب، او تلک او ذالک دا د بعید لپاره. نو دلته دی وای اسم الاشاره اسماء اشارات هغه للبعید. المفرد ذالک طالب هغه طالب دی، اولئک طلاب هغه ډیر طالبان دي. المؤنث تلک طالبه هغه طالبه ده، اولئک طالبات هغه ډیر طالب دي. یعنی تلک د مؤنث لپاره استعمالیږي واحد مؤنث، او ذالک د واحد مذکر، او اولئک بیا مشترکه ده په منځ د مؤنث. محمد ذهب، محمد وحامد وعلي ذهبوا. ګوره دا جمع ولا محمد حامد علي نو لاړه. مريم ذهبت، مريم وآمنة وفاطمة ذهبنا أوي لاړل. الكلمات الجديدة ضعيف معنى ضعيف. مور وجمع أمهات. نو أب جمع أباد آباء، أو ضعيفة جمع ضعاف، قوي جمع أقوياء، عالم جمع علماء. الدرس الرابع عشر، وبالله تعالى التوفيق.